وایي ملګرو سراسر چې په غلطه لار روان دی نن دغه مسلمان دی ملګرو نن سبا چې سپېڅپوشه بني ادم دی مثال یې د لړم دی نړۍ به یې د بل په خوله کې بل شي قسم دی اخته دی که په غم دی د دوو کسو تر منځ یې خبرې ټمبم دی دا څرنګه علم دی دوه خپې دوی لاسونه ځناورونه د انسان دی بس نن دغه مسلمان دی دویم خبره واوره اشنا د ظلم لورو د پلار باندې نه مورو سهار نه تر ماښامه د هغوی یارمخورو اخر څوکې نورو غټونه بېګناه سګرانه نه دي د څلورو چې وینې څکي د رورو اواز چې په دې باندې چې تالان دی نن دغه مسلمان دی دریم خبره شوه د سوداګرو ټیکهدارو پیونه کې اعتبار او قصاب بدنیر کې د کور کلي دوکاندار او منم د ایماندار او بیتوړې وړونه غورځۍ پیټۍ تیار او غنم کې جوارو روپۍ کې چې 5 روپۍ ګټي وایي تاوان دی نن دغه مسلمان دی کغلا لکه ضرور د کارام لکه رشوت دی بزدا د دوی صفت دی هر ځای کې مسلمان ایمان ویللی په دولت دی په پلار کې غیرت دی هر قسمه شیطاني ارامېتوب عبادت دی دا ډېر غوره امت دی چې هر ځای ویللی په دشمن باندې میدان دی نن دغه مسلمان دی نو پیری که بني ادم دی عبادت سره پیدا دی دا حکم د الله دی ویلې مشرانو چې نن دی که سبا دی دا مال د درونشاه دی حساب به ورسره و چې کوم یاد یې کوم اولا دی بس ګیر پکې لالا دی نو شعر عبدالستاره چې عمل په قرآن دی نو بس دغه مسلمان دی وطن سم جنت دی یو څو کسو دپاره هر څه در پکې ډېر دی خو بغیر د ایمانداره او وطن دا منمه چې ته موږ د مسلمان یې شامروم له تلوګی شه زمونږ ښکلی پاکستان یې خو څوک د مشري کوي د هغوی د لاس وران یې د بدې ورځې ویم چې وخت تېرېږي په کلاره هر څه در پکې ډېر دی خو بغیر د ایمانداره وطن دا منمه هر پټی د باغ باړۍ ده واقع برابر کړې د شان سره سړی ده د خوارو درکه ژوند د ځان کډن یوه ګړۍ ده بې خدایه غریبان دې پیدا شوي دي بې پلاره هر څه پکې ډېر دی خو بغیر د ایمانداره او واقع یا وطن هر پټی د باغ باړۍ ده واقع برابر کړې د شال سره سړی ده او د خوارو درکه ژوند د ځان کډن یوه ګړۍ ده او د کار د خلکو ژوند در پکې تېر شولو بېکاره هر څه در پکې ډېر دی خو بغیر د ایمانداره او وطن دا منمه چترونه د سندري ده په کلو ښاریو د ډاکوانو مشري ده بس هر ځای کې په واز د پیشو څوکیداري ده تورۍ سره ټپې ته جوړ کړی یم یاره هر څه پکې ډېر د ایمانداره او وطن دار خړماجګری د ورنګینو یادېږي د شعرونو کې چپې دا باسین اوسېږي درکې خلک پړ تور او پرنګ سپین خو غټان د مرور د شاعر عبدالستاره هر څه پکې ډېر دی خو بغیر د ایمانداره زه دا چای وڅښم